جيني جنجيكي هو بس أسي أعاب دعارة بنوما نجنجيه نوه كو داوتا أوغوري يوكس راجي مالا خوالي نورمبيران يريكي كنا جيبه جنجلو نبي أغا ران دسر يريكي بس آماس ران زينا وزاقا جي ويدا هو بستر قبان رون دي ويدا سن دي مونغ سسرو وي مغور دي سن 2000 کې چې کوم دا یو غوټه وا او دا غینه پس دا بیا ډیر زیات شي ډاکټرانو ته دا هم ویلو چې بس دا زیاتی کینه خو دا بده مرغه غسیس چې کوم دی غډیر زیات شو سړی شتمن وي او خدای پاک ول وس ور کړی وي نو کو علاج کوي رالا نو وی چې علاج دلکو نو امته ز تیارې مو کو نو وی چې دا سیمداد کینو بس او شتمن خلق دی الله ول ور کړی او خدای دې وسر بس هو ګیار چا سره چې کوم نن سړی دا کوي او جی سليمان شاه دار تو چې د شپې د ملاست تاسو پوزیشن یار ته چې سملی دا ټول دانې دی په سر کې م دی وجود د ټول ډک ته نو تکلیف ته یو چې زه په چنچیا کې ناشته ما نو چې سوکرای شي او ما ته وګورې نو ما نه اوم یریږي او سو خواله مم ناراضی او داد جنات وګي بلاونی دادا جنا وگی پلا وهلی دادا جنا وگی بلا وهلی شروع کوم په نامه در رب ذل جلال چې بخون کی او مهربان دی قدرمندو راغلی ما زله چار صدا او په چار صدا کې بیا په چینه کې ولاړ یم د یو ورور خواله راغلی ما قدرمندو جوان دا الله تعالی یو لوی نعمت دی او دغه دا الله تعالی یو عطا ده چې الله تعالی انسان ته جوان ورکی او په جوان کې ورته بیا روغ صحت ورکی دا دا الله تعالی په دې باندې شکریا ادا کول پکار دی ننم تابعا کړی د یو ورور خواله راغلی و سمود مخ کې مې ورسره رابطه ساتلې وه غوښتل مې چې هغوی سره کینم او په هغوی په جوان باندې خبرې وکړو څنګه چې په شروعاتو کې قدرمند مو وی چې ژوند د الله تعالی یو عطا ده او چې روغ صحت وي نو روغ صحت د الله تعالی شکر ادا کول پکار وي حکومت وګورو په دغه معاشره کې په دغه ولس کې شتمن خلک هم شته مونږ مخکې هم پروګرامونه کړی دي او چې کله مونږ پروګرام کړی دي نو په دغه مسافرو کې یا په دغه پښتونو ولس کې یا نور خلک په دغه کې شتمن حضرات وي او بیا هغوی ته هغه کار وکی په دغه سلسله کې راغلی و نن قدرمند د یو ورور خواله راغلی ما هغوی سره به خبرې اترې کوو دغه ټول به د هغوی د خولې نه اورو هغوی ته چې کومه بیماري ده د څونه وخت نه ده څنګه ژوند دی د هغوی سی حساب کتاب دی دغه ټولې خبرې به انشاءالله هغوی سره کوو موږ سره اوسیږې داد جنات وگی بلا وهلی دادا جنا وگی بلا وهلی دادا جنا وگی بلا وهلی قدرمندو سلیمان شاه په دغه محله چم گاون او دغه ولس کې ورته د چنی په نوم باندې دغه یادیږي هغوی خواله راغلی ما هغوی سره به خبرې اترې کوم تاسو قدرمندو کتی شئ چې د هغوی په ټول وجود باندې دغه بیماری ده چې څوک ورته ستغان وایي څوک ورته غوټې وایي نو هغوی سره به خبرې اترې کوو سلیمان شاه لاول سره خپل پیژنګلو کا د پښتنو سره خپل نامه را سره دغه کې چې تاسو څوک یو د کوم ځای یې زمونږ د غازو ډېرې وو چینه غازو ډېرې او سلیمان شاه مې نوم دی او بس د دې کلي اوسېدونکي وم دلته پیدا شوي وم دلته کې دغیم خو لکه مطلب دا دی چې دا تاسو چې کومه بیماری تپوس کوئ نو دا د ډېر ماشوموالي نه په ما باندې چې کوم تقریبا 4-5 سال کې دا راغلی دي بیا څه تقریبا د ډېره پورې چې کوم دی نو 13-14 ساله پورې چې کوم دی نو بس دې صرف دی او باندې وو د غوږ باندې وه او بیا د 2000 نه دیخوا چې کوم دی نو دا چې زیاتې شو مکمل زیاتې شو خو مخکې نه ډاکټرانو وی چې دا نه نقصان کوي
او ندا کی او اوس چې کوم نه دي نقصان ډیرو کو ټول بدن دي تاسو به اوس دغاو کې دا ټول بدن دي دا ما او کتل تاسو یو تصویر تاسو ماته او خو چې په هغه تصویر تاسو دغه یو طرف داسترګ چې کومه ده په دی باندې دغه ستغه یا دغه غوټه راخته و اوس چې ما او کتل نو تاسو غون وجود چې کوم دی هغه ته ډک دی نو آیا د دې سمره وخت شو چې دا غون وجود ډک شو سو کال شو نه دی چې کوم نه د 2000 نه دی خو چې کوم نه دی غون وجود ډک شوی دی او جی نو ډاکټران دی بارے کې ته ډاکټران لته دی هغه ته څه ویل دي او وی چې کوم نه جی وای دا ستغان دی او کم یو غټیږي جی به زاګه به اپریشن کوم او جی نو د دې د کې هما سو کتل یو دوه درې ستغان تا ما ته خو له د دې چې کوم نه دی نه ما یو وډه استلې دا یو چې کوم نه جی مې د دې نه استره دی دی کې ان دا نه نه حدا بل جی کی دا یو دار د دې نه مې مستره دی دی نه دی دی نه مې مستری دا سي دی دی نه مې مستری د دې کې کوم نه دوه نه وټه اوس د دې دغه چې کوم نه دی اپریشن وکړو د دې یو کس سره مې خبره کړه ډاکټر سره او جی سلیمان شاه تاره ته وای چې یار ډیره زیاته ګرانیم دا ما ته وکتلې ته چینچی چلې نو په دغه چینچی کې دغه اپریشنونه دغه ته ځان رسولی شي نو جی دې چینچی کې خو بس سي هغه دغه بنوم باندې چینچی نو خو کو دا ته وګوري یو کس راشی مالا خوال اڑمبے رانا یری گی کا نا چپے جن گلو نبی نا آغا رانا دسر یری گی بس ہما سر رانا زینا وہ زگا جی ویدا خو پستر کا باندر اڑن دے ویدا سن جی دے مونگا سسر او گئی ہم اور دائی او چپے جن گلو کسی نارا سر بیا کھی جی او دا سے چھے زانانا و معشومان معشومان و سرے نو خام خا یری گی باوی بچے دس سی دی کا نا انسان دے او جی او آگی خو مکمل یری گی نو با دے کے دون اکی گی چھے آگا سات بھی کم دن تیر شی ہو کل تیر دے شو مطلب دے جگہ میلا ٹھیلا بس روانہ اور نور دا سے خلق جکم دن بعد نیم سڑے را سر امداد میں امداد کی اس لب جب آخوا دیکھوا جکم دن بس کو بس دغری پہ روان دی قدر مند مونږ راغلی هم صرف د سلیمان شاه دغه خواله د دې د پاره یو چې مونږ وایو چې دغه پښتون ولستا او دغه چې سمره هیوادوال دی هغه ته چې کم دی د دوی دغه ټول صورت چې دی چې هغه تاسو وایو او تاسو ووریدل چې دغه بیماری هغه وایي چې په 2000 کې چې کم ده دا یو غوټه وا او دغه نه پس دا بیا ډیر زیات شوی ډاکټرانو ته دا هم ویلی چې بس دا زیاتی گینه خو دا بده مرغه غسیس چې کم دی ډیر زیات شو او څنګه هغه په شروعاتو کې دا خبره وکړه چې زه خو دغه یوه چینچی چلوم او په هغې باندې صرف د کور هغه چوله موله هغه سیز د خرڅ خوراک خو نن سبا هغه هم نه شي اخیستلې هغې باندې لګي او ځان ته دغه د کور غاټۍ چې کومه ده هغه په دغې چوله باندې روانه ده خو دوی یو اهم خبره او مهمه خبره دا وکړله چې زه په چینچیا کې ناست یم نو چې څوک راشي او ما ته وګوري نو ما نه هم یریږي او سو خواله مې نه راځي نو دغه سره دې سره نور څه کار مار تاسو کوي دې سره جی دغه دغه کوم چې دغه کیڑے زړې کیڑے وشلیدلې وي هغه چې کوم دنو هغه ګنډم دې نه کې ناست یو بس هغه باندې چې کوم دنو کار رواني کار جی پاګې باندې ټول روان دي دا چې جی خو بس اسی یو دغه نه بس او وادم کړی دی جی جی وادم نه نه کړی وادم نه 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 په دې حال کې چې کوم نه چاله نو سکنور هون نه ور کوي دا کی ټیک ته جی اصل تاسو وی چې 2000 نه پس ماته دا مثلا او یو دا 2000 نه پس کوم نه دا زیات شي وی دی کنه قدر منو کتاب مونږ وګورو دوی سره ما یو سوره د مخ کې را به ته ساتل دا خبره کولم نی پکاره هغه چې دوی معلومات مو کو ډیر الله والام دی خپل شکر الحمدللہ مونږ او د س خپل جمعه ته او خپل حساب کتاب برابر دي چې ما ته پوسو کنه نو هغه قدرمند خلکو هغه په یو روجه باندې لوی غوبل شو جګړه کې دي او سلیمان ماشا الله غ شپږ یو بس نور د خیر سنونو د دوی روجي وزارت له مخره دوی روجه وا سبا وې دغه پښتانه تا ګوري دغه لري چې کم سړی شتمن وي او خدای پاک ول وس ور کړی وي نو کو علاج کوي رالا نو وی چې علاج دلکو نو امه ته تیارې مو کو نو وی چې دا سیم داد کی نوم بس او شتمن خلق دی اللہ والا ورکڑی او خدای دی وسر بس ہو گیا چا سر جی کم نن سڑی دا کئی او جی سلیمان شاہ دار تو چې د شپې د ملاست ستا سپوزیشن یار ته چې سملی دا ټول دانې دی په سر کې م دی وجود د ټول ډک ته نو تکلیف ته یو بس تکلیف جی وی هو لګ مطلب دا چې دا کم ورتی د دین تکلیف وی ولګ پر یاد بچا ته خارخ مارخ کی دا جی کم مغر دی ہو دائی نو بیا خارخ کی گی دا سی نکی او خارخ سوی دا سی دگا نکی او جی
نور جون کې چې دا سي ګرځي را ګرځي تکلیف مکلیف ته تي په اوړي کې راته تکلیف جي بس اوړي کې راته اوړي کې تاسو تکلیف وي اوړي کې هم نه جي دا لګي شي دا خپل شي کنه او دا هم لکه لاندې راز وړندې نو هغه زې لاندې پوښ شي ٹھیک نه دا اوس لاندې نه پوښ وړندې نه دا لاندې نه پوښ شي دا دې بیا چې کم نه سوځي کوي عام انسان چې کم نه تر خونه ولګي پاخ شي یا دا شي نو دا سوځي کوي کنه نو دا هم لکه لا بیماری دا داوی او دا ستاسو د دنی نوم نه لاندې حصہ چې دا لاندې ټول دي په دې خپو باندې مو ټول دا شي نه نه ټول دا شي او دې خپو باندې لګي کمی دي او دې باندې کم نه زیات دي داوی قدرمند زمونږ راتګ هم سلیمان شاه له سره دغه خبره یا قاسم کا چې مونږ وایو د دېنه پروګرام وکړو پښتانه غو وګوري کدا سه شتمن حضرات وي او نیک دل خلک په دغه معاشره کې په دې پښتنو پښتون ولس کې شته چې هغه د علاج وکي هغه دا نه وي چې مونږ سره دې څوک مالی مرسته وکي هغه وي الحمدلله زه په دې حالت کې چینچیو باسم او چمیاری کوم یعنی موچی دي خاکو کلی کې چې ورکوټ چاندي دکان دې پردي دکان دې دغه مخ ته ناستي او لګي خپل مرمت د کیړو د سپلو هغه هم کوي خپل مهنت نه دی پریخي چاته لاس نه دی نیولې خو پښتون قام نه پښتنو نه دغه یو سوال کوي چې زما علاج وشي او ما ته یو روح صحت راکی د عامو وګړو په شانته د موبایل نمبر دی راته وایا 03319050032 دا چې کوم نه یو فون دی او یو 03319 40112 دا زو نمبر دی نمبر یو ته بیا یو 03319050032 دا یو فون دی او 03319040112 دا جی زو ګری ډیر زیاته مهرباني سویل خونه غواړې نور بس نور مجی سو وای بس کم استمن خلک تیو دی لگا کی بس خدای دې ښه د اوباد ساتي ډېر زیاته مهرباني خضرمند بس زموږ هم ما په شروعاتو کې مې بیا چې زموږ راتګ صرف د دغه یوې خبرې عکاسي چې کوم ځای کې هم دردي فکر پښتون زور لزان رسوم او بیا تاسو ته د خپلې شیشې په اړه باندې مخامخ راولم او چې تاسو وګورئ څنګه چې هغوی وي چې یو محنت کشه الګ دی لګیا دی خپل محنت کوي که کلي کې که باري خو که مونږ وګورو نو د داسې خلکو نه بیا خلک په معاشره کې کرکم کوي یریږیم ته د هغه مخ ته چې وګورئ دا بدن ته چې وګوري نو خلک تلګه شانته ډډه کوي په دغه وجه باندې ما غوښتل چې زه دوی لراشم او دوی سره یو پروګرام وکړو او دغه پروګرام پښتون ولسته پښتنو ته مخامخ کیدو که په دغه معاشره کې شتمن حضرات شته الله تعالی چې چاله وس ورکړی وي توفیق ورکړی وي د مال په لحاظ سره که داسې رونه زمونږ وي بهر هیوادونو کې وي او دوی ته امداد په شکل باندې پیسې رالیږي یا ورته صحت په مت کې د علاج دپاره علاج کولی شي نو دوی بالکل هغې ته تیار دي کوشش وکړي چې د داسې خلکو مرسته وشي ژوند ډیر زیات ښکلی دی خو ژوند په حقیقي معنو کې هله خښته کیږي چې د بل دپاره ژوند وشي دغه مې غوښتل او دغه پښتنو ته په اخره کې بیا وایم چې دغه ویډیو څوک هم ګوري که څوک ورسره مرسته کوي او که نه کوي خو د الله د رضا دپاره یې شیر کړي.